سیدای بخفلای مذهب او خپل قران یما ای افنا مد الا الله بل دی قربان یما اپنا مصطفی غمبرا قربان بنو بیا ہوں خدا خالد بابا نشان یما یاد اللہ پزم کا امن او سکون خالما یا مجاہد یما خور پکل وال جہان یما یما دن زمائی ہر گزا دا دنیا د کفرا ما کفن پسرا تنل مسلمان یما یا پا میدان کے کائے جنگی گم عمل غالما یا حسین چخنا رزق و منا دان یما یا دا قلم جبا مہما پدی گوا دنو اچ سے راج ما مزین بخو گمان یما ادا قلم جبا مہما پدی گوا دنو اچ سے راج ما مزین بخو گمان یما او دا وصیت زما بتا سلازمی لکھے خاص متن دیرات مل گرو دیو بندی بلکیا خاص متن دیرات مل گرو دیو بندی بلکیا دا وصیت زما بتا سلازمی لکھے خاص متن دیرات مل گرو دیو بندی بلکیا خاص متن دیرات مل گرو دیو بندی بل اوچ میں دتن روح پروازو کی مل گرو زما اوچ میں دتن روح پروازو کی مل گرو زما ابیا پکفل رات صفا محمدی لکھے خاص متن دی رات مل گرو دی بلدی بلکیا خاص متن دی رات مل گرو دیو بل دیو بل کیا او چی ما پا قبر کی دفن کی بیا بدا سیو کیا او چی ما پا قبر کی دفن کی بیا بدا سیو کیا بیا دا قبر پا خزو مسلک حلفی ولکے یا بیا دا قبر پا خزو مسلک حلفی فی اولکے خاص پدل دی رات مل گرو دیو بل دیو بلکے آئے خاص پدل دی رات مل گرو دیو بل دیو بلکے آئے او برگ جنڈا اب میں پا قبر خام خال گویا او برگ جنڈا اب میں پا قبر خام خال گویا ورس
سرخوا کی خواص جمعیتی ولکے خاص بدل دی رات من گرو دیو بندی ولکے خاص بدل دی رات من گرو دیو بندی ولکے او مد کای فضل الرحمان پلاس میت کڑ دے او مد قائد فضل الرحمن پلاس بیعت کر دیا مد قائد فضل الرحمن پلاس بیعت کر دیا ماد یهود چلتان نباغی اولکے خاص بدل دی رات مل گرو دیو بندی اولکے خاص بدل دی رات مل گرو دیو بندی اولکے او زدا خو نن یم سوچ تیل کار کوی او زدا خو نن یم سوچ تیل کار کوی او زدا خو نن یم سوچ تیل کار کوی او دا عقیدا زما د حیات النبی ولکه خاص مد دی رات مل گرو دیو بندی ولکیا خاص پتن دی رات مل گرو دیو بندی ولکیا او مشکل کو شاہ جت رواز یو اللہ من ما او مشکل کو شاہ جت رواز یو اللہ من ما مشکل کو شاہ جت رواز یو اللہ من ما هم مخالف مداب دینا قدیانی اولکے خاص پتن دی رات مل گرو دیو بندی اولکے آئے خاص پتن دی رات مل گرو دیو بندی اولکے آئے دا وسیعت زما پتا سلاسی میں اولکے خاص پتن دی رات مل گرو دیو بندی اولکے خاص پتن دی راتا مل گرو دیو بندی اولکے